ir quale mo sam de bas enjoy de kau andai mo message de marguluta quale mo sam de de fan de kai chu muda hiking ko da tarwa khatu po sarwata da lukman khilo na taqriban sir awar yaad hai ma taqriban me lukman khilo na paidal sara thi 15-10 minute ki ratla assalam alaikum umid laram sir tol baro go jod hui rakhatliyo de lukman khilo ghrata څو یو ورکه غون ته غار د کانډ او د یي اختر ختلیو کوشش مکول څو درون ورزه او څو شټونه واخو خو به مشکلات د سدي څو ووره تیزه ده درون ټیک اف نه کوي دا مسمرګلی دی سې شو دا مسره ختلی دی دا ندیم حیدر ده ندیم به السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ښه سیات خده شکر ده تاسو دی واخی تو څه فیلینګز دی دغ ځی په باره کې دا ووره څوريږي ته باندې غره مانس کې ویلاړي د مرګلو ته څه میسج ورکای والا ډیر خپل فیل کیږي ډیر خپل موسم دی او مو در خطلیو نه چیرې نه پوز دال تا کاندي تر خطلیو لکمن خیرو ډیر خپل موسم دی بس انجوای د کو نو اندای مو میسج د مرګلو ته څه تاسو نه سي لکې ته راشي خا انجوای وکړو زم څه مکه نه ملک منخیل زیات خ کولی دي ته څه آی بالکل غلط فیسیلیټیز دا دي سر روډ خو خطر دی او غاځ سي په نامي مشهور دي نور ایمو روډ خو مولا تیار غل دي خو غده کچا دي کنه په کور دي فوکس وکي ګورنمنت دی باندې سر دا روډ پوښ شي نه دلته ټوریزم زیات شي کنه نور دا علاقې ته سي د کسي بي مسره یو بل مرګل دي ډیر مهرباني ندیم بي علي سرات ایمو ترس واده السلام علیکم علی څنګه خیر ته خیر صحت خیر شکر الحمدلله سیای ولای مو خو درنه کیږي ته دې خونی ته زو دې سنت دا دا وره د ډیره مزه کوي ورګول ته څه میسج ورکای ډیر کوله مسام دې ډیر خوان دې کوي چې مودا هایکینګ وکړ دل تر وخت ته پوسه ورته دې زما تاسو ډیر کوله مسام دې وره دې ټیم باد وره دې ډیر خوان ډیر مهرباني علي بھائی د سيوبل مرګل دي سکلن بوس سيدنا ماده سکلن بوس سکلن بنګش صحیح شو ډیر ویل اډوکیټډ کاز د دې سره پښتنه کوي چېره دې څه فیلینګ دي د ځی په باري د څه فیل کوي السلام علیکم سکلن وعلیکم السلام څنګه ښه سیات خده خیر به مولا ته چی تر خطلې دی وخت کوم ځکه موجود دي والا دا اوسه مرګل سره سم د ذاتې مې راوته و اورې را خاورې دا ها ویله رسیدو پرته باندې شهر دې کښنه ما دې اندی کې لګی شو دا چاکاری وایي دا لکمن خیلو نه تقریبا سره اور یادې ما تقریبا مې لکمن خیلو نه پیدل سره چې 15-10 منټ کې راتلای شي دا 15-10 منټ کې تاسو دا شې لوکیشن ملایږي چې چوګار څو لکمن خیلو ته چاکاره وایي زده ته انس مکینه دوه خځه دې زده مکه ته ډیر مزال کوي بیا څه په زابو بخیږي دلته ایتو خبره 15-10 منټ کې ته دلته ځون سواش او دا شه ماحول ده کنه سم ډیر زیات انجویمنت واشه او دا شه خپل موسم تاسو ته ملایږي بالکل غرمانس کې ویلوړي وي ډیر مننه د مرګلو ته سي آی د چوک څه ویډیوز کسي مرګلو ته دا دې پر مودره تقریبا کوم چینل ته سبسکرایب کوی چینل خو بیل دي کې سبسکرایب کوی خوري نه ماره وشي ساله دې وشي تاسو شه ډیر مننه بیل دا مرګلی او څمو سره خطلی او درې کسونو دوی نه انټرویو غستا دغ ځی په باري سه دوی څوی لاغه میسج مو تاسو شیر کو بد قسمت سره ډیر زیات ستړیا شو صحیح شو د سړک هر وخت ډرون مراړو درون مو څکل ور زالو نه دوباره خپل خود اټومیټک لینډینګ وکړو په دې څه دا وور څکوم ده د سی باري غونټه ده درنده غونټه کی وی نو درون بیا کی مزال نه شکایت هغه واچ نه مو درون پټیج نه وسته نه مقامنه کازی امرګلو نه انټرویو غوسته ور دا کوم شورتس ته تو سره مو شیر ک او دا نظارات اوس انجوای کوی اور ایمو ویډیوز لایک کوی مو پیج فالو کوی کوم فرصت ته ملو شی مو چینل سبسکرایب کوی مو سره اوس ان شاء الله دا شه بهترین ویډیوز به مو تاسو لپاره جوړو اوکی جی خدا حافظ